او د سړی کردار ته ګوره جنونه، د سړی کردار ته ګوره جنونه، دې ته مه ګوره چې سپین دی او کتور دی. زه هغه سر وایم چمن کې د پښتو د ادب، زه هغه سر وایم چمن کې د پښتو د ادب، د بې قدرۍ د خزان باد مې کږولی نسی، هغه پښتون یم په ایمان په خپل ایمان مې قسم چې بې له خدایه ساری چاته ټیټولی نسی. صهیب جنون راځي، تاړی ورته ووایه صهیب جنون. ګرانو کشرانو مشرانو السلام علیکم. عارف سلطان صاحب غزل ده: غربت سړی له شاغلتوب وباسي، غربت سړی له شاغلتوب وباسي، بیخي سړی له سړیتوب وباسي، سرو او پستو شونډو بلها سروي، سرو او پستو شونډو بلها سروي، ډېر ملایان له ملاتوب وباسي، او د غریبۍ سپېره بادونه ربه، د غریبۍ سپېره بادونه ربه، ښکلې جنۍ له پېغلتوب وباسي، او ربه یو داسې مسیحا پیدا که، ربه یو داسې مسیحا پیدا که چې دا امت له دې آشوب وباسي، او خدای خو دې دا غمونه ورک کړي چیرې، خدای خو دې دا غمونه ورک کړي چیرې، جنونه ما له خواږه خوب وباسي، خدای خو دې دا غمونه ورک کړي چیرې، جنونه ما له خواږه خوب وباسي. شمال خان صاحب د یو بل غزل ده: دا دروغ دی چې له تا نه مې زړه تور دی، دا دروغ دی چې له تا نه مې زړه تور دی، ستا د مینې دام هغسې له ما خور دی، او تا چې ووینم موسان زما خطا شي، تا چې ووینم موسان زما خطا شي، په ښایست کې دی والله چې دومره زور دی، او لا بلیږي هغه اور بې وفا یاره، لا بلیږي هغه اور بې وفا یاره، تا بل کړی چې زما د زړه په کور دی، او غریبۍ مې نوره ختمه که خالقه، غریبۍ مې نوره ختمه که خالقه، بندگانو دې ترې جوړ راته پیغور دی، او د سړي کردار ته ګوره جنونه، د سړي کردار ته ګوره جنونه، دې ته مه ګوره چې سپین دی او کتور دی. د تاسو په اجازت سره دلته خوښوي خلک د سپیو شور، دلته خوښوي خلک د سپیو شور، نه لګي پرې ښه د ننګیالیو شور، او وجنې پښتانه لکه میږي یاره، وجنې پښتانه لکه میږي یاره، چرته اورېده شي د میږیو شور، او سبا شي دې ښار او د دې ښار ولس، سبا شي دې ښار او د دې ښار ولس، ورک شي چې دې ښار د لیونیو شور، او اور د مینې بل شي په ما کله چې، اور د مینې بل شي په ما کله چې، واورم د جانانه د بنګړیو شور، او مړنګه و بوټي خدای ته وګوره، مړنګه و بوټي خدای ته وګوره، ورک دې که جنونه د مرغیو شور. ډېره مهرباني.